د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون چارواکي وایي د ولسمشیزو انتخاباتو د ځینو نوماندانو تر فشار لاندې دي تر څو د انتخاباتو پایلې ورباندې ژر تر ژره اعلان کړي. د کمیسون مسؤلینو په کابل کې له ځینو بهرنیو ډیپلوماټانو غوښتنه کړې چې د ټاکنو نوماندان وپوهوي چې پر دوی فشار رانوړي. د ټاکنو خپلواک کمیسون پر داسې مهال دغه څرګندونې کوي چې د ثبات او همپالنې ټیم له کمیسون غوښتنې کړې چې پایلې د ژر تر ژره اعلان کړي. یاد ټیم د ټاکنو کمیسون له اعلان وړاندې خپله بریا هم اعلان کړې وه. د افغانستان اجرایي رئیس او د ولسمشري ټاکنو نوماند عبدالله ټویټر پاڼې کې ویلي چې داسې حکومت جوړوي چې ټول برخه پکښې ولري او دې برخه کې به ټاکنیز سیاست ته ونه ګوري. بلخوا برحال ولسمشر او د دولت جوړونکي ټاکنیزې ډلې مشر محمد اشرف غني له یوې بهرنۍ ورځپاڼې سره په خبرو کې ویلي داسې نښنشانې ویني چې دی به 15 کاله نور هم د ولسمشرۍ پر چوکۍ پاتې کیږي. له دې ټولو سره سره پر ټاکنو خپلواک کمیسون نیوکې ډېرې سوې چې په خپلو کارونو کې ډېر ورو مخته روان دي. سلامونه وخت په خیر، زه نعمت روان یم او تاسو ته د دې خبرې د خبرونې لیدونکي زموږ نه باسم همدغه موضوع ته ځانګړی سوی دی. په باس کې راسره میلمانه دي د دولت جوړونکي ټاکنیزې ډلې ویان نجیب دانش، د ثبات او همپالنې ډلې ویان ډاکتر طوفان وزیري، د امنیت او عدالت ډلې ویان عارف کیانی او د ټاکنو خپلواک کمیسون ویان میرزا محمد حق پرست. تاسو ټول ته ښه راغلاست. حق پرست صاحب، پیل بلدی وکړو چې کارونه په کوم حالات کې روان د کمیسون؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب روان صاحب، په لومړي قدم کې تاسو ته کیانی صاحب، ته دانش صاحب، ته همدارنګه ډاکټر صاحب وزیري ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. او ټلویزیون لیدونکو ته ډیره مننه چې یو مهم بحث ته مو وخت ورکړی او موږ ته مو د خبرو فرصت راکوي. کمیسیون پیلن هغه پروسې چې مخته بیایي، یو د ډلبندۍ په مرکز کې کار جریان لري چې هغه ته موږ ډاټا سنټر وایو. یو هم د ډیجیټل سنټر دی، په هغه کې کارونه جریان لري چې تر 2000 فورمې ډیجیټل سنټر کې پروسس کیږي او پای دغه پروسه تر 2000 فورمو سره رسیدلې ده. او تقریبا شاوخوا 2000 انټری ته آماده دي چې ډاټا سنټر ته موږ فورمې داخل کړو. البته موږ 2 نوي فورمې لرو. یو په فزیکي ډول باندې ریزل شیټونه دي چې په محل او مرکز کې په لومړي ځل د ټاکنو په ورځ باندې کله چې ټاکنې پای ته رسیږي د ټولو رایو تعداد نشته کېږي. د هر کاندید مشخص رای هلته مشخصې دي چې دغه په فزیکي ډول باندې موږ ډاټا سنټر ته داخلوو یا د ډلبندۍ مرکز ته. او یو د دغه ریزل شیټ تصویر دی چې په هغه ورځ په مرکز یا محل کې اخیستل کیږي او بیا په بایومیټریک کې ځای پر ځای کیږي. که چیرې احیانا په دغه فزیکي فورم یا پاڼې کې کوم لاسوهنه وسي، هغه تصویر چې په بایومیټریک کې شتون لري او په الکترونیک ډول په برېښنایي ډول باندې سرور عمومي ته انتقال شوی، په هغه کې د اسنادو په ډول باندې پاتې کیږي. چې دغه د ډاټا سنټر او ډیجیټل سنټر بیا یو مقایسوي برنامه خپل په منځ کې سره لري او څو ټیمونه په د هر مرکز کې کار کوي تر څو دغه پروسه ډیره شفافه کی او خلکو ته د منلو وړ وي. خوشبختانه باید ووایي چې ناظرین زموږ سره د ولسمشري څوکۍ ته د نوماندانو ناظرین، همدارنګه ملي او بینلي نهادونو ناظرین، ملي او بینلي مطبوعاتو استازي، دلته سته هم د شپې یو شفت د شپې دی چې دوی خپل نظارت کوي او یو شفت هم د ورځې دی چې دوی خپل نظارت سرته رسي. او د ناظرینو د پاره لکه څنګه چې تاسو ګزارشونه درلودله، جلا ځای په نظر کې نیول سوی دی. کوم کمپیوټر باندې چې دوی غواړي هغه سکرین ورته نږدې کیږي، د هر خانه د دوی معلومات دوی کتلای سي چې دغه کارمندان فعلاً کوم کارونه سرته رسي. هغه سهولتونه چې د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسیون د یو انساني فکر پر اساس باندې مهم و او خلک اطمینان د دې واخلي چې واقعا ماته د نظارت حق راکړل سوی او زه د ټولو پروسو څخه نظارت کوی سم. خوشبختانه دوی ته یعنی فکر کوي د کمیسون کارونه، البته د دواړو کمیسونونو کارونه د مهالویش مطابق مخته روان دي. ورځو دې ته چې موږ د مهالویش مطابق په 28 نیټه باید د دغه میاشتې ابتدایي نتیجه اعلان کړو او په 16 د راتلونکي میاشت کې نهایي نتیجه اعلان کړو. لکه څنګه چې د ټاکنو په قانون کې پیشبینی سوې ده د شکایتو کمیسون او د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسون، شکایتونو ته د رسیدګۍ کمیسون تیره ورځ هم فکر کوم یو کانفرنس درلودی. دوی وویل چې تر 4500 پورې موږ شکایتونه ثبت کړي دي. دې 4500 شکایتونو ته دوی باید تر 28 تاریخه تر 28 تاریخه رسیدګي وکړي او په 28 د دغه میاشتې موږ ته خپل اخیرنۍ فیصله راوستي. بله، موږ 2 ورځې مخکې یو د همغږۍ کانفرنس هم درلود. دوی تعهد وکړي چې تر 28 تاریخه پورې موږ خپله فیصله در استو او موږ په 28 تاریخ
اغه ابتدایي نتیجې یعنی ډاټا یې چې هم دغه کارونه چې تاسو اوس روان کړی د پلان او محلویش سم به مخته ځي کمیسیون ک چیرې د شکایت خپلواک کمیسیون په وخت او زمان ټول شکایتونو ته رسیدګي وکي او خپل اخیرنۍ فیصله په درويشتن تاریخ کمیسیون سره شریکی موږ مطمئن یو چې کمیسیون د کوم خند زند سره نه دی مخامخ او په ویشتمن یټه باندې ابتدایي نتیجې اعلانې اما په دې برخه کې اندیشنه سته اندیشنه بیا ورسره د ولسی جرګې په ټاکنیز نظام کې دغه پروسه وزندل د نتایج او تر ډیره بریده پوری د انتقاد افغانستان ټاکون خپلواک کمیسون باندې وو خو د نتیجه مشته د شکایتو د کمیسون لخوا نه وخت ورسېدل د ولسی جرګې په ټاکنو کې زموږ امید دا دی چې په درويشتمه نیټه د تقویم پر اساس باندې د شکایتو کمیسون خپل فیصله د افغانستان ټاکون خپلواک کمیسون ته ولېږي او موږ هم د په وخت او زمان باندې ډیره مننه یعنی صاحب تاسو په باور باندې د کمیسون پر کارونو باندې زیاتره نوماندان نیوکه کوي چې په ډیر ورو ډول باندې مخته روان دي هم دغه د کمیسون له لوري په ورو ډول باندې د کارونو مخته تاک په ورو ډول باندې د سر شکارندوی کوي فکر کوي یو شمیر نوماندان نیوکه هم دغه کوي چې د کمیسون چارواکي مسولین غواړي ل یو شمیر نوماندان او یو شمیر بهرنیو کسانو سره په ګډه باندې بیا هم درغلیو تلا را ورکړي او د یو نومان په ګټه باندې کار وکړي څه ویني کمیسون باندې برنامه یاد خداوند سلام حضور شما بینندگان عزیز با کسب اجازه از حضور همراهانمان جناب دانش صاحب وزیری صاحب جناب اخبرس ببینید انتخابات یک رمن یک پروسی است که در ماده 146 قانون اساسی افغانستان مدیریت و نظارت از این مربوط به کمیسیون انتخابات است این روند و پروسه متاسفانه ریشه در حدود 8 ماه گذشته داره در ماده 83 و در این حال ماده 61 قانون اساسی افغانستان دو اصل کلیدی که جانمایی یک انتخابات شفاف است تسجیل شده که یک اصل سرتاسری بودن است دیگر عادلانه بودن است ما در حین کارزارهای انتخاباتی متوجه شدیم که اصل عادلانه بودن بنابر سوی استفاده تیم حاکم تیم دولتساز از امکانات دولتی در با شیوه های مختلف با رویکردها و اسلوب های مختلف از استخدام گرفته تا تطبیق و تطمیع تا تعدید این اصل متاسفانه برهم خورد با کمیسیون کم دغه مداخله کردید اجازه دید بله من میخوام برسم با کمیسیون اصل دیگری که مداخله تیم حاکم در امور کمیسیون در بخش استخدام ها بود ما به لیستی که کمیسیون انتخابات کسانی که در انتخابات 27 و 28 میزان سال 1397 تشبث داشتند و به نفع اشخاص و افراد مشخص کار کرده بودند تقلب کرده بودند حدود 400 تن اینا در لیست سیاه بودند هم در سرگندوی این دسل مخی کوی کم ثبوت رو نکاله بله بله ثبوت هست در این راست ثبوت اجازه دید من با شما میخوام بیرم مهربانی و ثبوت رو نکاله طول خلق خلق سرگندوی بله بله لیست در پیش ما هست کسایی که کم لیستی لیست همی کسایی که متهم به کم لیستی وسی رسانه‌ای تو کوله میخوام بر اجازه تکمیل کنم گپ خدا بله لیست هست لیست در دفتر ما لیست به کمیسیون انتخابات ارائه کردیم کسانی که در کمیسیون انتخابات هستند دارالانشای کمیسیون انتخابات میشنوه آقای فروتن میشنوه که ما گفتیم لیست 400 تن کسانی که متهم به تقلب بودن چرا هنوز در بدنه اجرایی کمیسیون انتخاباتی هستند لیست هست که 23 تن رئیس ولایتی کمیسیون های انتخاباتی از جانب تیم حاکم استخدام شدند خلاف ماده 156 قانون اساسی لیست اجازه دید لیست از این که ما برای اینکه چگونگی مراکز رایدی تثبیت شده از کمیسیون انتخابات بارها خواهان وضاحت شدیم که شما به اساس کدام شاخص های محیطی امنیتی این مراکز انتخاب کرده و این در حالی است به اساس ما اتاق فکر ما بررسی کرده که بیشتر از 60% مراکز رایدی در ساعات امن است به اساس سلیقه های تیمی انتخاب شده گفتیم شما به اساس کدام منطقه امنیتی این مراکز انتخاب کردین ما گفتیم ما از این روز میترسیم که این مراکز که شما ایجاد کردین آرای خیالی آرای گوسفندی داخل از اینا انداخته شه و روند انتخابات از اون منظومی که در حول منافی مردم افغانستان بعد چرخش بخوره منحرف میسازه متاسفانه برای ما ندادن بارها ما تقاضا کردیم از کمیسیون انتخابات مکتوبی که شما لیست فایل جایز مراکز رایدی را به ما بدین ندادن فلهاز وقتی که ما میبینیم تعلل و مسامی از جانب دارالانشای کمیسیون انتخابات وجود داره این بیانگر عزیز که بالاخره به شکل از اشکال جهتدار هستند اطلاعات دیگه که ما داریم بعضی از سفارت ها بله سفارت خانه ها در تلاش ازی هستند که سقف آرا را هم بالای کمیسیون انتخابات من میخوام واضح بگم انگلستان سفارت انگلیس د دغه د انګلستان د سفیر ورتاک د ټاکنو خپلواک کمیسیون ته د څار په مخه باندې دی او کیا د لاسوهنې په مخه میای همزمان به کاندیدا بیان میکنه که شما میزان سقف 3 میلیون تن قبول کنین تلاش کنین همچنان اطلاعات که ما داریم بالای کمیسیون ها همچنان فشار کومندان تور غلید خب به پیش شما آماده مسائل زنده شی ویلید تاسو خب
بیان کردم میگه که شما تلاش کنین که خیلی به دنبال از این نباشین که کی تقلب کرده. هدفشان ایست که ما اطلاعاتی که ما داریم، اطلاعاتی که ما از ناظرین گرفتیم، اطلاعاتی که ما به اساس مراکز رایدی که ساحات ناامن تشخیص داده بودین، یه حد اکثر 1,500,000 در این انتخابات بیشتر میزان مشارکت نبود. چکانو پرز بین تاسو کوم سیمت ناظرین است ولی او چکانو خپل ماکسونی ونی وک دغه چې د نمایندانو ناظرین ما تنها در کابل تنها ما 6,000 ناظر داشتیم. ما تنها در کابل 6,000 ناظر داشتیم. بله اطلاعات از ناظرین خود جمع کردیم، ما به نهادهای دیگه ناظر بر انتخابات فیفا و تیفا و دیگه نهادها ما تشریک مسایی در امر نظارت داشتیم، همچنان با بعضی نامزدهای دیگه. فلاحظا توب در میدان کمیسیون انتخاباتی و کمیسیون شکایت انتخاباتی است. افغانستان در یک مرحله بسیار حساس سیاسی امنیتی پروسانی کرانو بنده چی کمیسیون روانی کردید راضی است ورڅخه کنه؟ ما ببینید من میخوام بگم که ما شکایت های خود کمیسیون شکایت درج کردیم، از کمیسیون انتخابات خواستیم که او به تحرکات خود شفاف سازه، من حیث یکی از طرفین زینف در امور انتخابات به ما وضاحت بده پیرامون بعضی موارد، و از این خواستیم که چرا وقتی که شما میان و شکایتم به شما رسیده که ساحاتی که ناامن بوده آرایشون بیشتر از ساحات امن است، شما به اساس کدام منطق این ریزلشیت های ساحات ناامن مستقیم بدون از یک ارزیابی تدقیق کنیم وارد سیستم ساختین و یک توقع کاذب در امر این که بعضی از تیم ها میگن ما برنده ایجاد کردیم، ډیر زیات منان دانی صاحب ساس په باور باندې کمیسون لکارون څخه څومره راضی است؟ مخکې نیو کې وسول چې دولت ساس ټیم برحاله ولسمشر غوښتي چې پټاکن خپلواک کمیسون کې لاسوهانی تر سره کړي، کینې صاحب وویل چې څلور سو پوری کارمندان په کمیسون کې د حکومت لوري په خاص ډول باندې ولسمشر لوري باندې ځای پر ځای شوی دی، څه جواب لري دې ته؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام به شما و بینندگان و میهمانان گرامی. یک بخشی سوالا را باید نماینده کمیسون پاسخ بگه که چقدر واقعیت داره اون چرا که میگن، اما چیزی که درخواست ما از کمیسیون است که در یک شفافیت کامل بی‌طرفانه به مکارای خود برسن. آنچه که مطرح میشه و موضوعاتی که در ارتباط به کمیسیون و کارکرد کمیسیون انتخابات تا امروز ما که میبینیم، ما نمیخواهیم که در امور کاریشان حتی صحبت بکنیم، چون یه حق نداریم. کمیسیون مستقل است، یک نهادی است که طبعا کل ما بالایش اعتماد کردیم، در یک رایگیری شفاف برای کمیشنرها رای دادیم و امروز حق بتیم برشان که تصمیم خود اعلام بکنن. کچیر تاسو وای چې کمیسون به خپلواکی ساتیا او دای به خپلواک وي، بیا ولی ولسمشر دغه اعلان کوي چې داسې نسی نشانی موجود دي چې دای به د 15 کلونو لپاره نور هم پر واک باندې پاتې وي؟ څه ته په کتو باندې بس یې است که ما وقتی که گزارش ها از ناظرای ما و از دفاتر ما بر ما در مورد یک جمع بزرگی که به تیم دولت ساز رای دادن، طبعا همچون اظهارات مطرح شده، اما ما یه حق برای کمیسیون محترم انتخابات میدیم. اما تر کمیسیون ولاند دیده از اعلان کول پس ما خب نبانیده در مجموع اگر بگوین فضا طور یاکم شد که تعدادی از کاندیدایی را مطرح کردن، تعدادی از نامزدا مطرح کردن و برنده و بازنده را بعضی مطرح کردن، طبعا در این فضا امکانش هست که بعضی اظهارات از طرف تیم ما هم بوده، اما ما احترام داریم به تصمیم کمیسیون با آنچه رکونا مطرح میکنن و هیچ ما نمیخواییم در این مورد پیشداوری بکنیم. تروسانی وضعیت پوری چی کمیسون بنده نیوه که دیچی پا دیر و رو دال بنده کارون مخت روان کردی در راضی هست ورسخه؟ درخواست ما یه است که یک اندازه سرعت ببخشن کارای خوده، چون فرصت بسیار کم داریم، حدود کمتر از 10 روز به اعلام نتایج ابتدایی، و اگر اینا بیشتر کار بکنن و تمرکزشان بیشتر به مکارای اساسی و چیزایی را که طبعا به او مصروف هستن بیشتر تمرکز بکنن، من باور دارم که ما به یک نتیجه درست میرسیم. اما طبعا ما درخواست می است از سایر تمام کاندیدا و خصوص کسایی که بیشتر خود پیشتاز میگیرن که اجازه بدن برای کمیسیون که اینا به کارهای خود برسن، چون بیچاره یا هر روز مصروف کنفرانس خبری هستن، اینا را به یک درد سر دیگه نندازیم، اجازه بدیم کارهای خود بکنن، نتایج به ما و شما اعلان بکنن و ما به او باور داریم که آنچه کمیسیون در یک شفافیت کامل در یک فضای مناسبی که برشان مساعد شده انجام بتن، طبعا مورد قناعت ما و تعدادی از کاندیدا و نامزدها است. ډیر زیات مننه دانش صاحب. ترګل وزیری صاحب، تاسو ټیم پر کمیسیون باندې باور لري چې پایلې اعلان کړي؟ مننه تاسو ته، اخبار صاحب ته، کاینی صاحب ته، دانش صاحب ته، د ټولنیز ټول لیدونکو او اوریدونکو کلینیک کې هیله تاو ده سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. بحث د ولسواکۍ دی، بحث د قانونمندۍ دی، او په دې بحث کې بدون شک چې موږ د قانون پر اساس باندې یو د ټاکنو خپلواک کمیسون لرو او د ټاکنو د شکایتو کمیسون لرو، چې هر یو خپل دندې
لواهی و طرز عملونه لري بله بله شک چې موږ پر همدغه باندې باور کړی دی او د دوی په واسطه ټاکنې تر سره سوې کوم باور موږ باندې کړی تر کمیسون وړاندې تاسو خپل بریا اعلان کړی ده یو بس دا دی چې تاسو پوهیږئ چې په لومړي ځل د دولت ساس ټیم اغوی خپل بریا او خپل اولینه بریا خو ثبات او هم پالنې ټیم اعلان کړل بیا وروسته د دولت ساس ټیم اول دوی د سیلابی رایو مسله مطرح کړل چې په هغه کې تاسو پوهیږئ چې د دولت ساس ټیم لومړی مرستیال دا مسله مطرح کړله او زموږ د اوسه موږ وایو چې زموږ د معلوماتو له مخې او زموږ د ریزل شیټونو او رای پر اساس باندې موږ په ټاکنو کې او د غلرو په شم موقف کې یو او د څوک درکوي تاسو ته کمیسونی درکوي چې تاسو د کمیسون لویان لیلان وړاندې خپل بریا اعلان کړئ موږ د خپلو ریزل شیټونو په صحه کې چې د بایومیټریک د ماشینونو دا غو د رای پر اساس باندې موږ خپل دغه کړی ده ارزیابي کړی ده او د دې ترڅنګ تاسو پوهیږئ کمیسون کوم اعلان چې کړی دی د 2.5 میلیونو رایو یا اضافه تر دې هغوی د ټلیفوني معلومات پر اساس باندې چې زما سره د هلمند د ولایت د کمیسیون د هغه سند هم موجود دی چې ما ته امضا کړی دی هغه ټلیفون کې را سره دی زه به تاسو ته وښیم په ټلیفون کې کوای چې خلاص یې کمه د کمیسیون رئیس تر تاسو ولې دی بالکل موږ د کمیسیون رئیس هغه ماوین راته امضا کوي رئیس سالته ورلو اول خو اجازه نه راته راکوله چې دوی ول چې موږ ته د هغو ټلیفوني معلومات پر اساس چې دوی مرکز ته سوال دي اولا زه کمیسون دا چې کمیسون خپل هم دا مني چې تاسو د ټلیفوني معلومات پر اساس باندې څنګه تاسو 2.5 یو شمیر سیمې ویلې د ټولې سیمې نه دی ویلې هغه سیمې چې نعم نه ډیر لري پرتی سیمې زه اوس تاسو هم چې نږدې سیمې پر د مثال په ډول د سندونه د مختلفو هلمند د ولسوالیو د نورو ولایتونو دي مثال په ګریش کې نه په ګریش کې ریزل شیټونه موجود دي دلته مثال رای ټوله استعمال شوی ده په یو محل کې چې د اوبازانو محل دی د سیمینار محل دی نور محلونه دي په دې کې صدر رای دوی دلته رسول دي 2025 رای چا دالی کلی دي دا د هلمند د ټاکنو کمیسون په ملتیا د نارسیراج حاکم ټیم او د دولت ساز د ټیم پر اساس باندې تاسو په ژله شګا شار تاسو در معلومیږي دا غ سټیکر تر یو لک اضافه دی د ناوی ولسوالی سټیکر شپږ تلویر زر دی په ناوی کې 28 زر رای استعمال سوی دی په لشګا کې شپږ وی زر سوی دی پر نارسیراج کې 2.5 زر رای استعمال سوی دی زموږ د ټولو مرکزونو د ریزل شټونه چې شی دا 3200 شی دوی دلته استعمال کړی دی 2.5 زر تاسو په یوه په کندار کې په بولدا کې د کندار تر شهر ډیر رای استعمال سوی دی تاسو په یوه دا جالب ده چې د پکتیکا تر شیرینې په خیرکوټ کې زیاته سوی دلته 14 زر په شیرینې کې 4 زر ده تاسو په یوه چې خوګیانی ولسوالۍ چې د دایش او طالب افغان حکومت ترمن جنگو په زاوا کې په مرکخیلو کې په وزیرو تنګی کې دلته په پارلماني انتخابات کې 1200 رای استعمالیږي اوس دلته 40000 استعمال شوی دي تاسو پوهیږئ چې چپرهار د ننګرهار په هغه کې څنګه جنگ موجود او څه حالت وو په هغه کې 80000 رای استعمال شوی دي پر چا باندې ورچوي اوس زه درته راځم تاسو پوهیږئ چې په زرمتو روحانی بابا کې څومره رای استعمال شوی دي او په پکتیا په خپل مرکز کې د ګردیز هلته څومره رای استعمال شوی دي تاسو د دې دغه وکړئ چې دا کم وحشت دی اما په غوسیم کې چې ستاسو په ګټه باندې رای کارول شوی دي کم مثال دی څوک راوړي تاسو یې مثال وایاست ویلای شئ مثلا که په غوسیم کې چې تاسو بریالي یاست یا ستاسو رای ډېر وي هغه څه ډول دی مثال زموږ دی په هغه مرکزونو کې په مزار کې آیا مزار شام نیت لري که هلمند هلته د ټولو رایو تعداد 10000 دی د مزار نه ولسوالۍ اوس تر امنیتي ګواښ لاندې زه هم دا درته وایم چې هغه دي هلته رای تیتو پراک دي موږ په دومره اکثریت اوس چې یو لاکو 40000 رای په یو لایک کې ټول یو کاندید یو سی نه یو کاندید سی مزار ویشل سوې دی بایومیټریک ته مراجعه وکي د دې کاغذون پر اساس ولې کمیسون غواړي چې ډیجیټلی سیستم ته لومړی د ریزل شټونه دغه کې تاسو ولې په بایومیټریک باندې حساب نه کوي که احیانا دا نه کوي بیا خپل بریا څه ډول اعلان وي زموږ بریا د بایومیټریک پر اساس زه درته وایم چې موږ د بایومیټریک حساب لرو بایومیټریک تاسو ویډیوګان کې غواړي زه په دې ټلیفون کې تاسو ټول وښیم مهرباني ویډیوګان به بیا یا
یو ګوته لګی په بایومټریک باندې بارکوټونه ستا سر سل بارکوټه راوځي او دا بارکوټونه دغه کوي دا په دغه باندې وهي په ورکه د رایدهي باندې او هغه چې تاسو پوهیږئ چې زموږ سره ټول هغه اسناد چې ستاسو په کار یې موږ یې درکوو مهم اسناد د هر ځای موجود دي بالکل مورکړ دي تهدید موجود دی یوازې په هلمند کې وزیر صاحب پړه چاو راځي ګوره د هلمند والی ما پرونه مرتول مال واوره هلمند والی کومندان د هلمند واوره رئیس امنیت زما کمپاینر ته دی وشته تاوان ورسیږي ستاسو حساب غواړم سبا تا محکمې ته راولم د قانون پر اساس دی بیان پرېږدم زه یو باسته ته دا کوم چې زما سره زه په دغه کې وم په کاریز په لیسا کې اقپرا سال ته ولاد دی د کاریز رئیسا کې راته وویل چې دلته تقلب کیږي زه ورغلم د کاریز رئیسې ته ماپښین دوه زره یو سلو څو تقلب سوی وو زه چې هلته کښېنسم د هغه ځای پارلماني وکیل ما ته زنګ وي او ما تهدیدیي ثبت یې موجود دی دا پر کوم اساس باندې غلام ولی افغان د هلمند وکیل دا ثبت موجود دی ما شکایت کړی زه د بیرې سړی نه یم ما شکایت کړی ګوره په یو هلمند کې باندې ورغورځوي پرای پر کمیسون باندې ورغورځوي او کیا پر ټاکنیز ځای باندې دی په ولایت په مقام کې ناستو زه تا ته بل خبر کوم تاسو هم یاسو سامان تاسو هم په حکومت کې نه زه حکومت زه د هلمند والی درته شایم زه بل خبر درته کوم زه په وزیر ټکو درته وایم چې زموږ په هغه ورځ کې موږ په هلمند کې 15 کسان بندیان درلودل موږ په هغه ماښام باندې چې سار انتخابات و زموږ کسان په نارسراج کې په امنیت ملي کې بندیان کړل چې تاسو نظارت نه کوئ په لشکرګاه ښار کې زموږ کسان بندیان کړه په دې چې ستاسو کارټونه جالي دي ستاسو کار قانوني نه دی موټران چې مسار دغه کوله چې موټران ته دغه ورکړي وه ټوله په ښار کې چې موږ ناوی ولسوالۍ نادالي ولسوالۍ ګرمسیل ته مرجې ته تا کوئ ټوله په دغه باندې را ګرځولي وه په سړک مګر دولت ساز بې له کارټ څخه د موټر ګرځې دی ګوره دا په پکتیکا کې راسه د سر حساب کوم یا خیل یوسف خیل ومنه ټولې ورسوالې د سر حساب کوم بیرته تاسو راګرز اکبر سه هم دغه څرګندون ته څه جواب لري وای په کمیسون کې دغه مداخلو یا د ونه وسول چې بهرانيان راځي په کمیسون کې غواړي مداخله تر سره کوي هم دغه د څار لپاره راغلی و او د کیاد ټاکنو خپلواک کمیسون باندې فشارونه زیاتوي چې د یو نومان په ګټه باندې کار تر سره کوي شمنه زه یو نقطې ته اشاره کوم اول خو د دوی ټولو انتقادونو پیشنهادونو او همدارنګ اندیشنو ته پوره احترام لرو دلته کمیسون کې کمیشنر صاحبان دي که مرکزی رئیسان دي که ولایتي رئیسان دي دا د دې پروسې د خادمانو په ډول باندې کار کوي اصلي د دې پروسې صاحبین دغه کسان چې دلته ناستي دا ټیمونه د افغانستان ملت دی د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون هیڅ ماموریت د خلکو د سترګو څخه پټ نه دی تاسو وینئ عملا ټوله ورځ ناظرین هلته دي د شپې په شفټ کې ناستي د ټولو برخو څخه د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسون دوی نظارت کوي ټول بکسونه چې را رسیږي د دوی په مخ کې خلاصیږي محافظتي خلطي خلاصیږي بایومیټریکونه د دوی په مخ کې تسلیمیږي څونه بایومیټریکونه استول سوي دي څونه دوباره بیرته راغلل دا ټول د دوی په مخ کې د هر څه د پروسې مخ ته ځي زموږ امید څه دی زموږ امید دا دی چې مشخصا ټول مراکز 15,303 مرکزونه د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسون په ویبسایټ کې اعلان کړي لیست موجود دی چې د مساحو کې اجازه راکړي یعنی صاحب ویل چې په تسلانه په نام نو سیمو کې وو جناب روان صاحب مثلا په هلمند کې ټول مراکز مشخص دي په کندوز کې ټول مراکز مشخص دي په بدخشان کې ټول مراکز مشخص دي په ټولو ولایتونو کې زموږ امید دا و تر ټاکنو مخکې تاکید پر دې باندې و چې د ټاکنو د قانون پر اساس باندې ټول کاندیدان د ریاست جمهوری دوی حق لري چې په هر مرکز او محل کې دوی خپل ناظر ولري اوس دوی باید د دوی مکلفیت دا و د دې ریاست جمهوری د کاندیدانو د دوی هغه کسان چې نظارت کړی چې یو بشپړ گزارش د ملت سره د مطبوعاتو په مټ باندې شریک کړی وای چې د مکلفیت سره رسول دی او کنه موږ که تاسو بیا غواړئ مشخص بیا تاسو د دوی د ناظرینو تعداد وایو چې یو شمیر کاندیدانو بغیر د محدود یو دوو چې په ټولو مرکزونو کې دوی دغه ناظرین درلودل زینو یې نه درلودل د کیانی صاحب د خبرې مگر اوس اجازه راکړئ نیواز موږ په کابل کې درلودل اوس نسو ویلی ځکه چې دغه مسله درسته دغه مسله موږ یو بشپړ گزارش تاسو سره شریکو د ناظرینو په اړه باندې بل د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسون کسترګې پټ نه کوو ځان ثابت کړي انتقاد موجود و چې چمتووالی نه لري د ټاکنو مخکې تاسو پوس ولس چې چمتووالی لري په شپږم د میزان
د مدیریتي اړخ څخه د اجرایوي اړخ څخه هغه ستونزې او مشکلات چې د ولسی جرګې په ټاکنیز نظام کې او په دې نظام کې موجود نه و او ګراپ یې ډیر کم پوهیږو دا د یو ثابت حقیقت دی چې په واټر لیست کې په محدود مرکزونو کې دا منو دوی مهمه پیسې اعظم بل خبره دا تاسو ویل چې د ټاکور خپلواک کمیسیون اشاره وسول کې یعنی صاحب اشاره درلوده چې کارونه ډیر ورو روان موږ ولې تر مخ کې تر وخت قضاوت وکړو ولې تشویشونه تر وخت مخ ایجاد کو تر اوسه خو موږ د ټایم لاین مطابق وښتم نیټه نه ده تیر کړې که وښتم نیټه د دغه میاشتې ابتدایي نتیجه اعلان نسی تاسو حق لري چې اندیشنه وشي تاسو حق لري چې انتقاد وکړي اوس خو پرېږدي چې دا وښتم د نیټه سی بل د ریپورت خبر رسول د گزارش چې جناب ډاکټر صاحب اشاره درلو چې دوی ټلیفوني ارقام راټول کړي د ټاکنو د قانون پر اساس باندې څلور نو نتایج باید اعلان شي چې هغه اولیه دي چې په مرکزونو کې اعلانېږي اعلان شوي دي قسمي دي ابتدایي دي او نهایي دي د ابتدا د اولیه په اړه باندې هغه اعلان شوي قسمي تاسو وینئ چې کانفرنس نیول کیږي د ارقامو هغه سطح شول کیږي د ټولو ولایتونو په ارتباط باندې او دغه ټلیفوني تماسونه کنیول شوي د یو شمیر مراکزو د محدودو مراکزو په اړه دي دغه ولایتي مسولینو د یو مسولیت او مکلفیت پر اساس دقیق معلومات د کمیسیون سره شریک کړي دي یعنی دا هوایی او خیالي سید دا منو چې تر اوسه تصفیه شروع ده د څلور دي ولایتونو مواد رسیدلی دي بل اندیشنه اجازه راکړه یو بل اندیشنه مطرح سوله چې دلته ځینې ریزل شوټونه چې هغه خیالي دي دام سرور ته تللي دي دام سیستم ته پورته شوي دي کمیسیون تاسو ته یو سهولات یو چانس په لاس درکوي تفکیک وکړي خپل د گزارشونو پر اساس چې دغه ریزل شیټ خیالي دی دا حقیقي دی ورسته تر دې اجازه راکړي ورسته اوس نه د دې ریزل شیټو د صحت په اړه موږ څه ویلی سو نه د نصیحت په اړه څه ویلی سو په وښتم د میزان کله چې ټول شکایتونو ته د شکایتو کمیسیون رسیدګي کوي هغه اعلانېږي بیا دوه ورځې حق لري ټول نوماندان چې هغه خپل شکایتونه ثبت کړي که په هغه وخت کې دغه خیالي ریزل شیټونه اعلان سول د سیستم د طریقه تاسو حق لري چې انتقاد کمیسیون د کومو نوماندانو تر فشار لاندې دی د کمیسیون رئیس ویلي چې د یو شمېر نوماندانو تر فشار لاندې دی څوک دي دغه نوماندان نومونه یې اخیستلی سي په دې کې به شک نه وي چې کوشش به کېږي چې فشار وارد سي د مختلفو ادرسونو لخوا زموږ یو کمیشنر جنای مولانا صاحب هم دغسې یو څه مطرح کړل مګر کمیسیون د یو مستقل ورګان په حیث باندې چې د اساسي قانون د 1635 مادې پر اساس رامنځته سوی هیڅ چاته د اجازه نه ورکوي حتی د بهرنیانو درتک کمیسیون ته په دې معنی باندې اجازه سوی دی چې بهرنیان غواړي په کمیسیون کې لاسوهنه تر سره کړي او د یو نومان په ګټه باندې پر کمیسیون باندې فشارونه ورزیات کړي همدغه ورتګ د څارنې په مخه باندې او کیا د یو نومان په ګټه باندې کار کوي تاسو وګورئ موږ هر څه چې وایو په دغه میزونو کې که دغه مسایل مطرح کیږي که په نورو ځایونو کې زموږ امید دا دی چې په دې اړه مستند اسناد ښکاره سي چې د دغه سند پر اساس باندې دغه بهرنی شخص مداخله کوي کله چې یو ډیپلومات یا د یو سیاسي نمایندګۍ مسول راځي هغه د یو بینالمللي نهاد د یو ناظر په حیث حق لري د ټاکنو د قانون پر اساس چې راسي د دې پروسې څخه لیدنه وکړي تاسو ولیدل تیره ورځ هم دغه بهرنی ډیپلومات راغلی دی د کمیسیون څخه لیدنه کړې ده چې مطبوعات حاضر و مشاهدین حاضر و ناظرین حاضر و هم د دولت ساز د ټیم هم د همپالنې د ټیم او هم د عدالت او د امنیت د ټیم دا حاضر و ټول ولیدل هغه راغلی دی نه کوم مشخص مسایل مطرح کړي دي بلکې د دې پروسې ستاینه یې کړې ده او د کمیسیون څخه یې مننه کړې او دوباره تللی دي ډېر زیاتمنه هغه څلور سوه کسان چې مخکې کې یعنی صاحب وویل چې په کمیسیون کې د یوې ډلې له لوري پر دندو باندې ګمارل شوي دي څه ویل لري په ډېر لنډو باندې دا دی چې کیاني صاحب یو مشخص لیست راوړي چې دا څلور سوه نفر څوک دي یو ویل چې موږ کمیسیون ته ویلي دي اجازه راکړه څلور سوه د ملت سره دا گزارش شریکي دا څلور سوه نفر څوک دي ښه د حکومت له خوا څخه د کوم سازماندهي چوکاټ پر اساس دا ځای پر ځای شوي دي دغه ټول چوکاټونه مشخص کې ملت پوه کې ترڅو ملت په آینده کې د دوی انتقادونه ملت باور ورباندې وکړي او ملت ته مستند معلوم شي
او کچیر یواز انتقاد کو سند موجود نه ز فکر کوم د خلکو ازغه نورم خرابېږي او دغه دیموکراتیک پروسه چې په ډیرو سرشندونو باندې په ډیرو قربانی باندې زموج امنیتی کسانو تطبیق کړي د موج قربانی ور کړي د افغانستان ټاکونکو خپلواک کمیسون کوشش او هڅه کړي خلکو قربانی ور کړي راوتلي دي دغه باید تر سوال لاندې بو نزو چې د دې ملت سره د دې هواد سره ز فکر کوم چې یو نو جپاده ډیر زیات مننه کیانی صاحب کوم اسناد موجود دي چې تاسو مخکې ویل چې یو شمیر بهرنیان غواړي په ټاکنو خپلواک کمیسون کې مداخله ترسره کړي او د یو خاص نومان په ګټه باندې کار وکړي. رحمت الله نبیل هم دوه ورځې وړاندې په خپلو څرګندونو کې ویل چې بهرنیان دا ځل غواړي بیا د ټاکنو پروسې وروستۍ پایلې ګډوډې کړي. کوم اسناد موجود دي؟ بله، اسناد وجود داره. ما په شرط ذکر دادم که به پیش خود ما حتی آمدن که ما همی تقلب قبول کنیم. اینا کشورهایی هستند که در انتخابات 2014 در کودتای انتخاباتی به نفع یک کاندید مشخص نقش داشتند و مردم افغانستان و دوستای و شرکای انتخاباتی ما میدانند. ببینید وقتی که من مطرح میکنم که 400 تن کارمند کمیسیون انتخابات ملبس به فساد بودند در انتخابات 27 28 میزان نقش داشتند که بر همون اساس بود که ما دیدیم کمیشنرها مؤاخذه شدن، 5 سال حبس بود. به اساس ماده 432 و 434 کد جزای افغانستان، ماده 432 میگه کسایی که آرا را کم و زیاد میکند و مواد حساس انتخاباتی را تلف میسازند به حبس متوسط الی 3 سال محکوم به حبس میگردند. به ماده 434 کد جزا چنین تسجیل میشه کسانی که کتمان میکنند از تقلب، تخطی، تخلف، تخطی را کتمان میکنند به 3 سال حبس محکوم میشن. ما شاهد بودیم که در همین انتخابات متاسفانه کتمان کردن. اگر نگردن کمیسیون انتخابات لیست کسایی که اجازه تقلب کرده دی اجازه دید گپ همیست که کی صندوق پر کرده چه کرده دی اجازه دید کم تیم کرده دی اجازه دید اجازه دید که ما گپ خود 4 موضوع مطرح است اینجا. کی تقلب کرده، در کجا تقلب شده، به نفع کی تقلب شده، شرکای این تقلب کی بوده. بیدونش اسناد ما چی بیان میکنه که در ساحات که ناامن بوده به شرط تذکر دادم شما گفتن مسئله ناظر ما نمیخوایم ناظر خدا به ساحات ناامنی که از لحاظ منطق نظامی قابل اونج مسئول نیست ما ناظر خدا روان کنیم. بیشتر از 60% محلات و مراکزی که کمیسیون انتخابات انتخاب کرده بود متاسفانه در ساحات ناامن بود. بله، در تقلب برکی وای چه تقلب کردی په کومه کشبان تقلب تقلب به حدی بوده که حدود بیش از 1 میلیون آرای تقلبی رو وارد صندوقا کردن. ها، در راستا یا کارمندای محلی کمیسیون انتخاباتی کردن یا کارمندای ادارات محلی کردن. همی دو یا کارمندا به اساس تطمیع شدن کردن به نفع تیم دولت ساز. 90% همین تقلبات به نفع تیم دولت ساز است. شما بریم صندوقا رو ببینید، پیش شما اسناد وجود داره؟ پیش ما وجود داره اسناد؟ بله. در اتاق فکر ما اسناد وجود داره که 90% همین تقلبات به نفع تیم دولت ساز است. به گونه‌ای نمونه اجازه دید شما کدام منطق قبول میکنه در فرایی که حتی مرکز فرا در امن نیست، مرکز فرا 22,297 رای در اونجا استعمال شه؟ کدام منطق قبول میکنه؟ اجازه دید که پتیا اما به تاسو امنیتی پوشش تا پامو پا طول ساهو که اکثریت ساهو که امنیت ببینین امنیت یک پدیده نسبی است. شنین امنیت نبود در فرا، وقتی که در حالت نرمال امنیت نباشه در روز انتخابات بدون شک نبود. کدام منطق انتخاباتی قبول میکنه که هرات که 1.5 میلیون متعلم داره، در پکتیا 1,61,678 رای استعمال شه؟ کدام منطق قبول میکنه؟ کدام منطق قبول میکنه در پکتیکا 45,741 رای استعمال شه؟ این هیچ منطق قبول و این در حالی است که در هرات 1,22,000 استعمال شه. با باور ما در پکتیا متاسفانه مرکز پکتیا امن نیست. شما میدانه کچیر کمی رای استعمال شوی اخبارگون بمسو. خب من فکر میکنم منطق همی بود که در ساحات که امنو در مرکز پکتیا حداقل بین 10 تا 15 هزار اگه استعمال میشد منطق انتخاباتی قبول میکرد و فعلا این قبض فاحش میگم در حقوق تقلب به حد است. اجازه دید یک مسئله دیگر بسیار کوتاه. تقلب با توجه به میزان کم مشارکت، تقلبی که در انتخابات ششم میزان صورت گرفت در 4 دور انتخابات های گذشته صورت نگرفت با توجه به میزان کم مشارکت شد. دیر زیات منه دانیست بم دیت ست جواب لري ویل کی چی دولت ساز ټیم په ډیرو برخو کې تقلب تر سره کړی دی او پر همپالن ټیم باندې مم دغه نیوي کې دی چی دواړو ډلو تقلب کړی دی په پراخه کچه باندې. کوم مسناد تاسو ته رسیدلی دی کمیسون ورغوشتي اس په دې تړاو باندې وکنه؟ خب اول خو مهمه می
دلیلی که کمتر مردم در تعداد از ولایات افغانستان میزان مشارکتشان کمتر است سیر بحث میکنیم. ببینید ما از روزی که کمپاین انتخاباتی آغاز شد تیم دولتساز کارش شروع کرد. ما دفاتر ما را ایجاد کردیم، بیشتر از 400 و چند دفتر ما در سرتاسر افغانستان. اینا که میگن ما تن آدمی هلمند 20 چند دفتر داشتیم، اینا یک دفتر داشتن. این تاثیر خود داره. شما ببینین از آغاز پروسه اینا میگفتن که انتخابات نمیشه، ما میگفتیم انتخابات میشه. مردم ذهنیت میدادیم، از خانامه را باز میکردیم، مردم انگیزه میدادیم که برن به پای صندوق های رای. ده ها کاندید متاسفانه در انتظار کودتای سفید بود، افتیدن به دامان ملا برادر بود، انتظار از این را میکشیدن که در پاکستان چی گپ میشه، در چین چی گپ میشه، در روسیه چی گپ میشه، در دوحه چی گپ میشه. اما ما مصمم به این بودیم که انتخابات میشه. رای مردم یک دلیلش همیست که روحی مردم، انگیزی مردم کشته شد. مردم بی باور شدن. بله. لحاظا نرفتن. در بعضی جایها هم ده قنومندان و ده خلق باور مردم. بارا شما دیدین، سخنرانیشان دیدین، بحث دیدین، اظهارات دیدین که حتی تاکید به این بود که قطعا انتخابات نمیشه. دمی هرات اینا بحث میکنن، من در هرات بودم. اما کسایی که صاحب رأی بودن که به نفع یک تیم میدادن، قطعا اونا خودشان نبرآمدن برای دادن. دیگر هم تشویق کردن که نرین رأی نتین. شما اظهاراتشان نشونیدین که قطعا مردم اجازه ندادن برای دادن. پس چطور توقع داشته باشیم از اون مردم بیچاره ای که از همه معلومات دور است و یک توسط یک نفر برش رسانده میشه که انتخابات نمیشه، انتخابات وجود نداره، حکومت موقت است، صلح میشه، ده ها برنامه را. از او توقع داشته باشیم که بره با پای صندوق های رای. برعکس در تعداد از ولایت افغانستان به مراتب انگیزه بالا بود. مردم خطر قبول کردن، رفتن رای دادن. بله. و چیزی که مردم میگه که امنیت نبود، ما به مراتب از انتخابات گذشته دیج فضا بسیار بسیار مناسب بود. در امو هلمند و مساید بود، در امو پکتیان بود، در امو مزاران بود، در کلش بود. اما ما ایواز از این که مردم را تشویق بکنیم، خانه به خانه مردم ذهنیت بدیم، بره به نفهمی کاندیدی که خودش میگه بره رای بده. بحث دومی است که وزیر صاحب میگه ما برنده هستیم. بازدپولیش میگه صندوقا را شما پر کردین. خب کسی که صندوقا پر کرده او برنده است. خب آقا چی ده بایمیتریک رای لارخ مرد برنده ایو؟ اعتراض یکی خوبه گفتن نمیشه که هر چیز مدرک بکنیم. نهادهای بسیار واضح و تعریف شده وجود داره. بتین معلوماتتون رو به کمیسیون شکایات انتخاباتی رو بررسی میکنن. اگر شما حق به جانب بودین شما رو برنده اعلام میکنم، ما براتون کف میزنیم. اوس په دوړو ډلو کې حادثه تپکتو سره واغو چېړن تپکتو سره چې دوړو ډل تر سره کړی تاسو ما دویم څوک برنده دي. ما یې میگذاریم، ما قضاوت نمی کنیم و ما در جایی هم نیستیم که قضاوت بکنیم. اما هر تصمیمی را که کمیسیون کړی دی، هر تصمیمی را که کمیسیون محترم انتخابات بگیره ما او را احترام میکنیم. گفتم اگر اینا را برنده اعلام بکنه ما برشان چک میزنیم. اینا گفتن رای به شکلش ما قبول نداریم، با ایمیتریک قبول داریم. گفتیم درست است. گفت ایره فلانی نظارت کنه، گفتیم صحیح است. بله که چیر چکان خپلواک کمیسیون هم دغه پایل اعلان که در تد قبول وردی، هر تصمیمی را که کمیسیون محترم انتخابات بگیره ما به او احترام داریم. ډیر زیات منن دانش صاحب. وزیر صاحب که چیر کمیسیون په هم دغه ډول باندې خپل کارونه مخته ویسي او پر ورشتم باندې د چکانو لمړنۍ پایل اعلان کې قبلوي دغه د مخه دغه دوستان ناشتي د کمیسیون اساسې دولت ساز او نور دوستان یو مثال زور کوم راسي در سره وکي. دوی وایي چې موږ قسمی رایی یا ابتدایی رایی او وروسته نهایی دغه اعلانو دا ریزلټونه دي. که دغه جالی ما دې دا اوس محکمه کې که د دغو ریزلټونو خلاف د دوی په ویبسایټ کې او دوی په دغه کې پورته کړي ارقام رای کې بیا دې نو ځان مکلف وبولي د دا اوسه څخه دې ځان محکمې ته برابر کړي. راسه دلته څارنوالي سته، شکایت و کمیسون ده هلمند ستا، موجیو نازیرین دی که دا جالی دا غریزل شتونه. خو ما دی محکمه که دوی بیا دی خلاف نور پورته کردی او ارقامی غلط ور کردی بیا دی دوی باور بانده لری پر کمیسون بانده چی پایلی وانوی در توویم محکمه تازیریم محکمه تازیریم پایلی منی پایلی منی که چیر کمیسون بس رازم آغی خبر ده موج او کمیسونونو ټولو دا تعهد کړی دی او پر هغه مو مصارف کړی دی، وخت ځای سوی دی، بایومیټریک ماشینونه مو دغه کړی دی. زموږ لپاره د بایومیټریک ماشینونو رایې څنګه چې کمیسونونو ویل دی چې بایومیټریک زموږ لپاره د اعتماد وړ دی او د هغه پر اساس باندې کم پایله چې اعلانیږي هغه زموږ لپاره د منلو وړ ده. پا
پاسول بل باس چې دوی ورته د پاکستان او دغه خلک د مایوسی خبرې وکړه د ټول افغانستان یو قضیه ده که د ځونو سیمو نوري قضیه دي پکتیکا یو فکر کوي پکتیا بل فکر کوي بامیان او مزار بل فکر کوي هلمند یو ډول فکر کوي چې هغه د طالبان سره تقریبا موږ هلمند ذهنیت ډیر نږدې دی هغه یو فکر کوي او په زمن کې بدخشان یا تخار بل فکر کوي یا دایکندي بل فکر کوي د خلکو د غولولو لپاره پر رسنوی کې دا ځان نور د منولو وړ نه دی د پاکستان سره معامله هم دوی کړی ده په تیرو ټاکنو کې تاسو د نبیل خبره واوریدله چې چا د طالبان سره پروتوکول کړی و د رای پر اساس باندې زه اوس هم وایم چې دا پروتوکولونه دا مسایل د دوی عادت دی موږ د چا سره نه پروتوکولونه کوو موږ د افغانستان پر اساسي قانون باندې باور لرو موږ پر مدني قوانینو باندې باور لرو موږ د افغانستان پر خلکو باندې باور لرو نه له چا څخه ویره لرو او نه د چا پروا لرو بې له دې څخه د افغانستان د ملي منافع زه درته وایم چې د بایومیټریک د رای پر اساس باندې زموږ رای چې دی هغه ډیرې دي زموږ رای ډیرې دي دا کمیسون ته پرېږدو چې دوی اعلان وکړي طبیعي ده چې په کمیسون ځان بریالی ګڼئ تر کمیسون وړاندې زموږ د څېړنو پر اساس باندې زموږ د څېړنو پر اساس چې ټاکنې دوم پړاو ته نه ځي په اول پړاو کې زموږ رایه ډیره ده او یو مشکل دا دی چې دا اوس په کمیسیون کې د انټرنیټ د کمزوري موضوع دا ډیره ساده خبره ده ولې د دې حل نه کیږي په 15 ورځو کې دا خپله د دې معلومی چې خلکو دا ولست سي غولول دي تاسو ولې زه تاسو یو خبر کوم پارلماني انتخابات کې په آلمانی انتخابات کې څومره دغه رسنیو په محلونو کې د خلکو دا اوږده کتارونه دغه کولې زه ټولې رسنیو ته د هلمند چیلنج جوړ کوم 15 کسان دي په یو محل کې د رسنیو دغه راوښیي چې خلک ولاړو چې زموږ رای ډیره دلته نه په هلمند کې نه درته شي ډیره مننه درته شي اکبر صاحب کمیسون څه ډول کېدلای سي چې خلکو ته او د ټاکنو نمایندانو ته دغه قناعت ورکړي چې پایلې به په بې طرفه ډول باندې اعلانېږي او هغه څه چې ټول نمایندان ته د قبول وړ وګرځي دغه سپایل اعلان اول خو د ډاکټر صاحب وزیري ځینې اندېښنو ته باید زه د جواب ورکړم چې د ټاکنو په قانون کې دوه کمیسونه موږ لرو یو د شکایتو کمیسون دی یو د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسون دی دغه ستاسي اسناد موږ نه وایو چې دا به یا غلط یا به صحیح دا اسناد تاسو باید د شکایتو کمیسون ته سپارئ شکایتو کمیسون په دې کې بررسي کوي او مقصر او پړ او ناپړ د شکایتو کمیسون سره تاسو خپل بل د کمیسونونو په ظرفیت باندې که خبرې کیږي که ګورئ دغه وحدت ملي حکومت اصلا موږ سیاسي بحث دغه هم نه لرو مګر د وحدت ملي حکومت کې خو دغه دواړه صاحبین موجود و ولې د کمیسون د ظرفیت په اړه د انټرنیټ په اړه د نړیوالې ټولنې سره خبرې نه کولې او یو درست سیستم یې نه ایجادوي په دا 15 کاله کې دوهمه مسله دا ده چې د رزلټ شوټونو مطابق تر اوسه د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسون معلومات نه لري چې څوک برنده دی څوک بازنده دی مګر دوی اعلان دغه ټاکنې سرغړونه نه کوي حال دا چې موږ په څلور دېرش ولایتونو کې دفترونه لرو منظم پر خلاف کړنه نه د قانون موږ په اول ورځ باندې اعلان وکړي کوم ټیمونه چې خپل د برنده و موږ د چا سره نه پروتوکولونه کوو موږ د افغانستان پر اساسي قانون باندې باور لرو موږ پر مدني قوانینو باندې باور لرو موږ د افغانستان پر خلکو باندې باور لرو نه له چا څخه ویره لرو او نه د چا پروا لرو بې له دې څخه د افغانستان د ملي منافع زه درته وایم چې د بایومیټریک د رای پر اساس باندې زموږ رای چې دی هغه ډیرې دي زموږ رای ډیرې دي دا کمیسون ته پرېږدو چې دوی اعلان وکړي طبیعي ده چې په کمیسون ځان بریالی ګڼئ تر کمیسون وړاندې زموږ د څېړنو پر اساس باندې زموږ د څېړنو پر اساس چې ټاکنې دوم پړاو ته نه ځي په اول پړاو کې زموږ رایه ډیره ده او یو مشکل دا دی چې دا اوس په کمیسیون کې د انټرنیټ د کمزوري موضوع دا ډیره ساده خبره ده ولې د دې حل نه کیږي په 15 ورځو کې دا خپله د دې معلومی چې خلکو دا ولست سي غولول دي تاسو ولې زه تاسو یو خبر کوم پارلماني انتخابات کې په آلمانی انتخابات کې څومره دغه رسنیو په محلونو کې د خلکو دا اوږده کتارونه دغه کولې زه ټولې رسنیو ته د هلمند چیلنج جوړ کوم 15 کسان دي په یو محل کې د رسنیو دغه راوښیي چې خلک ولاړو چې زموږ رای ډیره دلته نه په هلمند کې نه درته شي ډیره مننه اکبر صاحب کمیسون څه ډول کېدلای سي چې خلکو ته او د ټاکنو نمایندانو ته دغه قناعت ورکړي چې پایلې به په بې طرفه ډول باندې اعلانېږي او هغه څه چې
ټول نوماندان ته د قبول وړ وګرځي دغه سپایل اعلان اول خو د ډاکټر صاحب وزیري ځینی اندیشنو ته باید زده چې جواب ورکم چې د ټاکنو په قانون کې دوه کمیسون موږ لرو یو د شکایتو کمیسون دی یو د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسون دی دغه ستاسي اسناد موږ نه وایو چې دا به یا غلطي یا به صحیح دا اسناد تاسو باید د شکایتو کمیسون ته سپارئ شکایتو کمیسون په دې کې بررسي کوي او مقصر او پړ او ناپړ د شکایتو کمیسون سره تاسو خپل مسئله اجازه راکړئ بل د کمیسونونو په ظرفیت باندې که خبرې کیږي که ګورئ دغه وحدت ملي حکومت اصلا موږ سیاسي بحث دغه هم نه لرو مګر د وحدت ملي حکومت کې خو دغه دواړه صاحبین موجود و ولې د کمیسون د ظرفیت په اړه د انټرنیټ په اړه د نړیوالې ټولنې سره خبرې نه کولې او یو درست سیستم یې نه ایجادوي په دا 15 کاله کې دوهمه مسله دا ده چې د رزلټ شوټونو مطابق تر اوسه د افغانستان ټاکنو خپلواک کمیسون معلومات نه لري چې څوک برنده دی څوک بازنده دی مګر دوی اعلان دغه ټاکنې سرغړونه نه کوي حال دا چې موږ په څلور دېرش ولایتونو کې دفترونه لرو منظم پر خلاف لرو د قانون موږ په اول ورځ باندې اعلان وکړي کوم ټیمونه چې خپل د برنده اواز پورته کوي موږ ویل چې دغه سرغړونه ده او تاسو تشنج ایجادوي او د دغه جامع اجتماعي وضعیت ته صدمه رسوي دوه مسله د ناظرینو د اجازه لري زما امید دا دی چې دغه کسان چې ډیر انتقادونه لري دغه ټیمونه دوی د مشخص خپل لیستونه ستاسو مطبوعاتو سره شریک کړي چې په کوم مرکزونو کې د دوی ناظرین وو څنګه نظارت ترسره سوی ایجاب میکرد در اول کمیسیون انتخابات به اساس ماده 19 قانون انتخابات سقف آرا را به اساس ملاک قرار دادن آرا استعمار شده از طریق بایومتریک دستگاه بایومتریک به مردم همگانی میساخنی آرایی که توسط رزرشت های تقلبی از طرف دیگر خوب است که کمیسیون انتخابات توپ در میدان کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایت انتخاباتی است کمیشنرا و وظایف خود قسمان انجام دادن ما راضی هستیم اما بخش دارانشا هنوز نتونست قناعت ما را حاصل کنه اگر در یک انتخابات شفاف با توجه به رسیدگی به شکایت ها ولو که هر کس برنده بشه ما تبریک میگیم اما فعلا متاسفانه تاکنون به شکایت ها وقت صورت نگرفته و منتظر هستیم که کمیسیون شکایت دانی صاحب سکول پکار دیش پر کمیسیون باندې باور اما سیاو ټول نمایندان ته د قناعت وړ وګرځید دغه سپایل اعلان خب اول خوب باید کمیسیون حمایت بکنیم همگی ما کمکشان بکنیم اگر ضرورت داشته باشند دوم همی از هان آمر کوشش کنیم مخشوش نکنیم مردم فکرن آرام بسازیم و فرصت بدیم به کمیسیون محترم انتخابات که یک تصمیم شفاف و درست و قانونی را بگیرن ډیر زیات مننه ستاسو ټول لپاره تاسو مې ربان د ځهانو د مخفشول خبره یعنی دا معنا لري چې رسنوي تیسي بندې کوي او واقعیتونه خلکو ته انتقال نه کوي په دې اکله تشویش نشته زموږ کمیسونونو کمیشنران چې موږ د غوي حمایت کوو مګر کمیسون کې مختلفه برخې دي چې باغو کې مال نفوس سوی دی او د دې څخه استفاده کوي ډیر مننه ستاسو ټول لپاره تاسو قدرمن لیدونکو له تاسو څخه مننه وخت نه پاتره سدلې تر بیا شي چاري ولري